Assalamu alaikum, dear friends. Hope to be fine, healthy, and doing well. This is EU Education Afghanistan, and I'm Mansoor Wahdat, an English lecturer at EU Education Afghanistan. Today is our third lesson, and we are going to talk about the pronunciation of the consonant letters. Malguru tir dars ke mug the letters para bas kadeu, the consonant letters, vowel letters, semi vowel letters para mug bas kadeu. Hamdarang mug the capital letters or small letters para ham bas kadeu. Chi mug papai ke the the consonant letters parabasuko us mugrazu da as the kuchi. How can we pronounce a consonant letters and which environment? Pukum environment ke pukum chapirial ki kum consonant letter tsadol talapaski. Mugwilu chip English shiba ki tol shpagusturi di, pashpagusturi ki pinzuturi, wavel turidi, hamdananga doturi, semi wavel turidi, au null sturi chukumdi, agashedi, consonant turidi. Razi daga the consonant turi, a consonant letters, the kumchi de ragaturi or tawi, duhuita halilko. Laguina lumanechi de bide. B. په عموم کې د بی تلفظ ورکی هر کله چې د غبی تاسو ګوري تاسو به د بی غوندې आवाज باسي مثلا لته یو ځکه لګل شوی دی بوک تاسو ګوري د غبی چې لومړنی سر کې راغلی دی دغه دی لامل شوی تاسو ترڅو تاسو د بی تلفظ وکي مثلا بی بوک مثلا تمب ګوري هم په پیل کې هم په پای کې او هم په بانس کې ټول دغه بیچ کله تاسو ګوري دا به چې تلفظ کیږي دا به د بی تلفظ ورکی لکه بوک تم همدارنګ کچیر ته تاسو دغه بی ګوري په داسې حال کې ګوري چې د یو کلمې پای کې راغلی د کلمې په پای کې ټی راغلی او مخ کې لټیز خدات شي راغلی دا بی راغلی په دغه وخت کې دغه بی خپل आवाज له لاسه ورکی یعنی سایلنت کی یعنی څه معنی معنی دا کله دا مثلا فکر وکړي یو کلمه ده دلته بی راغلی دی ورپسې چې راغلی دی ټی راغلی دی دغه بی به خپل آواز له لاسه ورکوي او دغه به څنګه کیږي سایلنت ګڼل کیږي او موږ به هغه نه تلفظ کوو فار ایگزامپل لکه مثال په ډول چې مثال په ډول ډاټ دلته وګوري دغه روغه کلمه د بی راغلی دی د شي نه مخکې راغلی دی د ټی نه مخکې راغلی دی او د کلمې په پای کې دی دغه وجه نه دغه بی موږ نشو تلفظ کولی هغه څنګه وایو ډاټ وایو دا مثلا موږ داسې نشو ویلی چې ډافټ دټس رانګ هاو ډو یو هاف ټو سی وی هاف ټو سی ډاټ مثلا وی کین سی ډټ لکه ډټ نو په دغه صورت کې چې کله ټین څخه مخ کې بیره شي او دغه د کلمې پای بی خپل आवाज له لاسه ورکوي او دغه سایلنت پاتې کیږي دای چې د یو یوز شو سیکنډ یوز چې دا شو چې دغه بی به هر وخت د بی تلفظ ورکوي که په پیل کې که په مابین کې او یا که په پای کې راځي دویم راځو موږ د سی په اړه باس کوو سی دا هم یو کنسونانت لیټر دی دوه ډول آواز تولیدی یعنی کله که تاسې سی ګوري یا به کاف غوندې تلفظ کیږي او یا هم به دغه سی د سین غوندې تلفظ کیږي راځئ کله د کاف غوندې تلفظ کیږي کله د سین غوندې تلفظ کیږي ګوري دوه ډوله تلفظ لري یو کاف او بل سین کاف یعنی مثال په ډول کار او سین یعنی د مثال په ډول څه سنټر کار سنټر دغه وخت کې که دلته یو ځای کې کاف تلفظ شوی دلته یو ځای کې سین تلفظ شوی ولی ځکه یو وجه لري هر کله چې لسیس خوروسته درې کلمات را درې لیټرز راغله یتي آی راغله یتي ای راغله یتي وای راغله یعنی دا ټول نه که هر یو د دې نه جدا راغله په دغه وخت کې سی چې د څنګه تلفظ کیږي د سین غوندې تلفظ کیږي یعنی سی راغله آی تی ورسته راغله یتي ای راغله یتي وای راغله به د شغونې تلفظ کیږي د سین غوندې لکه آی تی مختراجي مثلا سرکل څرغم تلفظ شو سین غوندې ای تی ورسته راځي مثلا سنټر څرغم تلفظ شو سین غوندې وای تی ورسته راځي مثلا سایکل سو سی د ورډ د لیټر سی میکس ټو کاینډز اف د پرونانسیشن ونس اند د سیکنډ از two kinds of pronunciation. Why sin? Because after the C, the letters E, I, and Y are coming. Why ka? Because without I, E, Y, all the letters, if everyone is coming after C, then the word C is the letter C is pronounced like ka. Razu dram letter, chaga the D letter de, da ham consonant letter ya bega tore de, da یوازې د ډال تلفظ ورکول کیږي څنګه تلفظ ورکول کیږي ډار ډال تلفظ ورکوي مثلا ډال تلفظ کوي همدارنګه دغه ډی چې کوم دی دا یو بل تلفظ هم ته کولی شي هغه تلفظ ادارې چې سایلنت اوسي یعنی دوه ډول یوزج د دلرو لکه څنګه چې موږ بی لرو همداسې د ډی لپاره لرو یو د ډال تلفظ کوي هر وخت کې معمولا دا د ډال تلفظ کوي مثلا ډاکټر مثلا څه شي ډاکټر مثلا
director and etc. بل تلفظ کله چې دا د کلمو په منځ کې د ډی تورې راشي او د کلمو په منځ کې دا د جې تورې خدمه خراشي دا غ ډی خپل आवाज له لاس ور کوي او د سایلنت فور ایگزامپل فور ایگزامپل ایڈجکټیو لک there is d دل ته d دی او څنګه کې د جې خمخ کراغلې نو ځکه نه تلفظ کیږي مثلا برج برج دغه وخت کې هم شي کیږي نه تلفظ کیږي راځو اف باندې باس کوو اف اف دا د ف تلفظ کیږي د څه تلفظ کیږي د ف ما فار ایگزامپل فادر فار ایگزامپل سٹف دلته وګوري دغه ټول څنګه کیږي د په پای کې راشي که په مینځ کې راشي او یا که په پیل کې راشي ټول د ف تلفظ کیږي همدارنګه دغه جی چې دی دا هم دوه تلفظ لري یعنی کله چې تاسو جی په یو کلمه کې ګورئ یا به هغه دغه جی د جیم غوندې تلفظ کیږي یا بیا هم دغه جی به د ګاب غوندې تلفظ کیږي دا داسې خاص قاعده نه لري چې ولې د جیم غوندې ولې د ګاب غوندې تلفظ کیږي مګر عموما زیاتره وخت اکثره وخت کله چې جی نه وروسته وای راځي دا د څه رقم تلفظ کیږي د جیم غوندې تلفظ کیږي په نورو ځایونو کې هم جیم غوندې تلفظ کیږي مګر هر کله چې د جی نه وروسته وای راځي دغه جی بیا همیش د جیم غوندې تلفظ کیږي فار ایگزامپل جمناسټیک جمناسټیک فار ایگزامپل جیم همدارنګه دغه جی د ګاب غوندې هم تلفظ کیږي هاو ډو یو هاف ټو سی فار ایگزامپل ګرل لوک نو جی دوه تلفظ لري جیم ګاب خاص قاعده نه لري چې کله جیم کله ګاب خو هر کله چې د جی څخه وروسته وای کلمه وای تورې راشي دغه وخت کې جی څنګه تلفظ کیږي د جیم غوندې تلفظ کیږي اچ ترازو اچ هم د کانسونانټ لیټرز تورې کانسونانټ لیټر دی دغه هم د هی غوندې تلفظ کیږي څنګه کیږي د هی غوندې تلفظ بعضې وخت کې دغه تلفظ بیخي لکه د الف غوندې ورکوي څنګه تلفظ غوندې ورکوي لکه الف غوندې هی غوندې مثال په ډول لکه هیر دلته مثال په ډول لکه های همدارنګه مثال په ډول لکه هیلو کله دا اچ داسې راځي چې دا لکه د الف غوندې تلفظ کیږي لکه آور هاو ډو یو ټو سی څنګه وایو آور نو دغه هم عموم کې تلفظ یې داسې دی مګر کله کله داسې تلفظ کیږي لکه د الف غوندې یعنې وویل لیټرز غوندې اکټ کوي بعضې وخت کې جې هم د انګلیسي ژبې یو کانسونانټ لیټرز دی چې عموم د همیش لپاره دغه د جیم تلفظ ورکوي څنګه تلفظ ورکوي د جیم تلفظ ورکوي او د جملو په پیل پای او منځ کې هم راځي مثال په ډول لکه جورني همدارنګه مثال په ډول لکه ایڈجکټیو سو وی کین میک ډیفرنٹ کائنډ آف دیٹ دا 1 2 3 4 5 6 7 وی لرن 6 لیټرز ټوډے موږ نن شپږ توري ولوستل دغه د استعمال ځایونه ولوستل او دغه تلفظ هم ولوستو راځو نن د په نمبرز باندې هم باس کوو په انګلیسي ژبه کې دوه ډوله نمبرز دي چې یو ته کارډینل وای او یو ته آرډینل نمبرز وای کارډینل نمبرز یعنی اصلي عددونه آرډینل نمبرز یعنی هغه عددونه چې ترتیبي وي ترتیبي عددونه سمه ده کارډینل نمبرز هغه ته وایي چې هغه موږ ته شمیر څنګهندګي فار ایگزامپل یو دوه درې یا 1 2 3 کارډینل نمبرز بیا هغه ته وایي چې هغه موږ ته شمیر نه څرګندوي مګر درجه یا مرتبه راته څرګندوي لکه موږ وایو یو دوه درې دا شمیر شو که موږ وایو چې اول دویم دریم دا درجه شوه کله چې راته درجه تر ځنه څرګندای دي ته کارډینل نمبر وای او کله چې راته چې څرګندای شمیر څرګندای دي ته آرډینل نمبرز وای 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 فرام 1 ټو 10 دا یو نه تر لاسو پورې څنګه دی حساب دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 So these all are cardinal numbers. That all اصلي عددونه یعنی موږ ته شمیر څرګندوي. Cardinal numbers دغه درې کوم نمبر چې دي first, second, third دا داسې بدل سپیل باندې لیکل کیږي. پرته له دې نه ټول cardinal آرډینل نمبر چې دي لغه نور څه مثلا عدد ولي کوي 5 th سره اضافه کوي کدا سي تلر کې 15 شو کدا سي سره وکړي th سره اضافه کوي 15 شو مثال په ډول لکه 10 less دا شمیر شو که ټی ایچ ور سره اضافه کوي څنګه شو دا به آرډینل نمبر شو نو
عددونه په دوه قسمه دي، یو شمیر سرګندۍ، یو ترتیب یا د درجه سرګندۍ. شمیر هغه دا دي دغه ټول سره په تلا په لیکلو بڼه او همدارنګه په سپیل سره زده کوي. او آرډینل نمبر یې دا دي چې فرسټ سیکنډ تھرډ بدل سپیل لري، له هغه نه وروسته ټول لیټرز ټول نمبر چې کوم دي، موږ مثلا کارډینل نمبر راخلو پنځه شپږ وو، ټی ایچ ور سره وروسته اضافه کوو، دا آرډینل کیږي. کارډینل نن شمیر راخلو چې اول یو دوه درې، ټی ایچ ور سره اضافه کوو، نو دا اول دویم دریم ته وړي، بلکې اول دویم نیم نه، اول دویم دریم نه وروسته کوم عادت چي دي. دغه قاعده په هغوی باندې امپلیمنټ کیږي. دغه د دې ورځې ګرامر زوبلې برخې ته کمنګ ټو ورډز فالو می ما سره وایي بکس بکس دیس از بکس بٹن بٹن بٹل بٹل بیگ بیگ pot pot box box button button bottle and we can say bottle bag bag pot pot coming to its meaning box manada sundak sundak for example this is a box open the box dayo box te ya open the box box kulauka بٹن مانا د تڼۍ یا بٹن پلیز ٹائی یو بٹن مهرباني وکړه خپل بٹن دی وتړه خپل تڼۍ دی وتړه تڼۍ یا بٹن تھرد بٹل بٹل مانا دا بوتل فار ایگزامپل دیس از ا بٹل دا یو بوتل لے آئی ہیو ا بٹل زی یو بوتل لرم دیز ار بٹلز دا بوتلونه دی بٹل بوتل بیگ بیگ مانا دا بیک څه معنی ده بیک هغه چې فار ایگزامپل مای بیک از وذ می مای بیک از اون بیک مای بیک زما بیک زما په شا ده یا زما څنګ ته دی پټ معنی ده لوخه پلیز فار ایگزامپل وی سی پلیز برینګ دی واټر ان دی پټ مهرباني وکړه په یو لوخه کې اوبر راوړه سو بکس دیس از ا بکس بٹن پلیز ټای یو ا بٹن بٹل دیس از ا بٹل بیگ آئی ہیو ا بیگ پاٹ مانا دا لوخے سو لرن دیٹ وتھ بی او ایکس بی او بی یو ڈبل ٹی او این بی او ڈبل ٹی ایل ای بی اے جی این پی او ٹی دا هڅه وکړئ چې د تلفظ سره زده کړئ په دې کې جملې جوړ کړئ او څو څو وار دغه ولیکئ تر څو ستاسو یاد ته وسپارل شي درېمې برخې ته ځو سینټینسز اوپن دا بک اوپن دا بک اوپن دا بک کلوز دا ونډو close the window close the window follow me may I come in listen to me listen to me open the book close the window follow me may I come in listen to me these are five sentences let's translate them these sentences they are used in class more دا جمله چې ما تاسو ته ولیکل دا ټول په صنف کې ډیر زیات کاریږي اوپن د بوک معنی کتاب دی خلاص کا اوپن د بوک کتاب خلاص کا فار ایگزامپل او ټیچر سینګ ان د کلاس دټ اوپن یو ا بوکس تاسو خپل کتابونه خلاص کړئ یا شخصا تاسو وایم اوپن د بوک کتاب دی خلاص کا کلوز د وینډو معنی کړکۍ پوری کا یا کړکۍ بند کړه close the window follow me if the teacher is saying follow me ko ustad wai follow me it means that the what the teacher is do you have to do the same kach aga che ustad kai tasi mama se okay kachir ta bal chuk da tai follow me hama ga shanta ka aga maqtazi tas mur sara maqtala shi ka aga kum sawai tasi ham wai follow me mana ma taqib kra ma taqib kra هم ما تعقیب کړه معنا لري هم ما تعقیب کړي ټول امرې جملې په انګلیسي ژبه کې هم یو کس ته خطاب کیږي نه چې د امر او یا هم ټول ته دغه لکه داسې نه کیږي چې ټول ته امر وکي یا یو کس ته جدا امر وکي که امر وکي کډیر خلکې مقصد ته ټولي هغه یو جمله ده ک ټول ته کې او ک یو کس ته وایي می کم ان آیا کول شم د نن راشم ګوري کله چې اوس د کون کې سنف ته داخليږي استاد په سنف کې ولاړ یغوي مې آی کم ان سر
ایا استاد کولی شم در نه راشم سو لیسن ٹو می لیسن ٹو می معنی ما ته غو غونیسا Mata Wagunisa. So these were the sentences. Thank you very much, dear followers. This was our today's lesson. Till I'm coming in the fourth lesson, recommending you to Allah. Have a good time. Thank you.